آی جی ایف سی نارت میجر جنرل نور ولی خان د باجوړ پولیسو نوې جوړ شوې یادګاری شهدا پرانیسته کړې. د پریغار سکاوټس کمانډر د میدان بازار دوره کړې او د خلکو سره یې د ستونزو د حل لپاره ګټورې مشورې کړې دي. د خیبر ضلع په لرې پرته سیمه پاینده چینه کې د پاک فوج او د سیمه ییزو پولیسو په ګډه فوجي ټریننګ کې په فعاله توګه برخه اخیستې ده. د میرانشاه تحصیل دردونی کې یونټ کمانډر د ګورنمنټ پرایمري سکول ویروکای طالب علمانو او استادانو سره لیدنه کې د تعلیم په اهمیت رڼا اچولې ده. د اورکزی په زیره سیمه کې د ځمکې د شخړې د سوله ییز حل لپاره وینګ کمانډر او د سیمې د شان ترمن سمسلو د سولای ځحال لپاره مشورې شوې دي. تحصیل غلام خان په دیواګړ سیمه کې بسکولونو کې د نوي ماشومانو داخلولو پاړه یو جرګه کې د مقامی یونټ کمانډر او د سیمې د مشران ترمن خبرې اترې شوې. د جنوبی وزیرستان په لری پرته سیمه شارجه کې فوجي چارواکو په ضرورتمندو او یتیمانو ماشومانو کې د سټیشنری سامان جامع او بوټان ویشلې دي. باجوړ کې د سکیورټي فورسز د حلو ځلو په نتیجه کې د ناوګۍ تحصیل مینس کمانګره کې د ګرلز پرایمري سکول فعال کړی شوی دی.